السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. موږ د موبایل فون متعلق د مسایلو سلسله شروع کړې وه چې دا مسله تقریبا شپږم نمبر مسله ده. سوال: د موبایل پر سکرین باندې د الله پاک نوم درول یا د نبی علیه السلام نوم درول یا د قرآن شریف آیات یا حدیث مبارک لګول یا کلمه طیبه لګول او یا د مقدس ځای تصویر لګول د موبایل پر سکرین باندې د هغه پر پروفایل باندې د مقدس ځای تصویر لګول لکه بیت الله شریف وسوله او مدینه منوره سوله. د دې حکم څه دی؟ آیا دا په شریعت کې جایز دی او که ناجایز دی؟ دویمه خبره: که چیرې د موبایل پر سکرین باندې د الله پاک نوم ولاړ وي یا د نبی علیه السلام نوم ولاړ وي یا آیت شریف پر ولاړ وي او یا حدیث مبارک پر ولاړ وي یا کلمه طیبه پر ولاړ وي یا د یو مقدس ځای تصویر پر ولاړ وي لکه بیت الله شریف سوه او مدینه منوره سوه، نو دغه موبایل فون بیت الخلا ته وړل د دې شرعي حکم څه دی؟ آیا بیت الخلا ته وړلی سي که نه سي وړلی؟ که د بیت الخلا ته تر تګ مخکې به دا موبایل د باندې ږدي او دغه رقم دا موبایل د پرتوګ په جیب کې ایږدل څنګه دی؟ الجواب بتوفیق الله. د موبایل پر سکرین باندې د الله تعالی نوم درول یا د نبی علیه السلام نوم درول یا د قرآن کریم آیت درول یا حدیث مبارک درول او یا هم کلمه طیبه لګول او یا د مقدس ځای تصویر لګول لکه بیت الله شریف سوله مدینه منوره سوله یا بیت المقدس سلو یا بل دا رقم د مقدس ځای تصویر لګول، دا بالکل جایز دی، هیڅ ګناه نه لري. که هر څوک دغه رقم شی د موبایل پر سکرین باندې لګول وغواړي نو هغه یې لګولی شي، ځکه چې مسلمانان د خپل دین سره د خپل اسلام سره ډېر مینه او ډېر محبت لري. نو ډېر خلک د مینې د اظهار دپاره د مینې د محبت د اظهار دپاره د خپل موبایل پر سکرین باندې د الله پاک نوم لګوي یا د نبی علیه السلام نوم دروي یا د قرآن کریم یو آیت دروي یا حدیث شریف لګوي یا بل داسې بیرغ یا بل داسې جنډۍ لګوي چې پر هغه باندې کلمه طیبه لیکلې وي. نو د دې ټولو په شریعت کې اجازت شته، ځکه چې په د صحابو په دور کې او دغه رقم د تابعینو د تبع تابعینو په دور کې د ګوتمې پر غمې باندې د الله نوم لیکل دا ثابت دي، یعنی ډیرو صحابو پر ګوتمې باندې د الله پاک نوم لیکلی و. دغه رقم د نبی علیه السلام پر ګوتمې باندې انګشتري باندې هم ثابته ده چې د الله پاک نوم لیکلی و، نو دا بالکل جایز دی. لیکن بیت الخلا ته وړل دا موبایل یا د پرتاګه په جیب کې اچول د دې حکم څه دی؟ ګورئ، که چیرې د موبایل پر سکرین باندې د الله نوم لیکلی وي یا د نبی علیه السلام یا آیت مبارک پر ولاړ وي یا حدیث شریف پر ولاړ وي یا مقدس ځای تصویر پر موبایل پر سکرین باندې ولاړ وي، که چیرې د موبایل سکرین آف وي یعنی بند وي، رڼا یې بنده وي، نو په دې صورت کې دغه موبایل بیت الخلا ته وړل یا بل داسې د نجاست ځای ته وړل چې هغه غیر مناسب ځای وي هیڅ پروا نه لري، ځکه چې دا چې کوم د الله نوم دی یا د نبی علیه السلام نوم دی یا حدیث شریف دی یا کلمه طیبه ده یا آیات مبارک دی، دا پټ دی، نه معلومیږي، یعنی سکرین آف دی، نو په دې صورت کې بیا گنجایش شته. او د هغه رقم د پرتاګه په جیب کې ایږدل هم جایز دی که چیرې د دې موبایل سکرین آف وي. لیکن که چیرې د موبایل سکرین آف نه وي بلکې د موبایل سکرین آن وي، یعنی د الله پاک نوم پر ښکاره کیږي، د نبی علیه السلام نوم پر ښکاره کیږي، دغه ټوله شان د موبایل پر سکرین باندې ښکاره کیږي، د موبایل سکرین آن دی، بند نه دی، نو په دې صورت کې بیا دغه موبایل بیت الخلا ته وړل او د پرتاګه په جیب کې ایږدل دا غیر مناسب او ناجایز عمل دی، ځکه چې په دې سره بیا د دې شانو توهین راځي.
نو بیت الخلا ته د تګ مخکې او داسې ځای ته د تګ مخکې چې هلته نجاست وي، یعنی غیر مناسبه ځای وي. که چیرې یو سړی دغه رقم ځای ته ځي نو باید هغه د وخت تر مخه د خپل موبایل سکرین آف کړي، یعنی بند یې کړي. بیا درته دا اجازه شته چې دا موبایل ویسي. الدر المختار چې زموږ د مذهب معتبره کتاب دی، په هغه کې لیکلی دی کتاب الحظر والاباحت فصل فی اللباس، نم جلد صفحه نمبر 519. وایي که چیرې پر ګوتمۍ باندې د الله پاک نوم لیکلی وي یا د نبی علیه السلام نوم لیکلی وي، نو ښه خبره دا ده چې سړی بیت الخلا ته د تګ مخکې دغه ګوتمۍ پټه کړي، یعنی په خپل لستوڼي کې پټه کړي یا د استنجا په وخت کې دغه ګوتمۍ په خپل شل لاس کې پټه ونیسي. ځکه چې په شل لاس باندې یمین یعنی د راسته لاس په دې باندې سړی استنجا نه وي، نو د استنجا په وخت کې دغه ګوتمۍ باید سړی په خپل راسته لاس کې پټه کړي. نو په دې سره به د الله پاک د نامه توهین لازم نه راځي. که چیرې ستاسو په ذهن کې د موبایل متعلق یو سوال وي یا پوښتنه وي، نو تاسې خپله پوښتنه او خپل سوال په کمنټ کې لیکلی سئ، او تاسو زموږ سره زموږ د واتساپ پر نمبر باندې رابطه هم کولی سئ. انشاءالله تاسو ته به ستاسو د سوال جواب د قرآن و حدیث او دغه رقم د فقه معتبر کتابو په رڼا کې میلاویږي.